کوم نه مو یاره غری و دی ارشد دی نکاح پروگرام د قزاو کی دی اجی سبو دی نصر دی دی شکرانو عمر بشیر دی بکی چوکته اجی سب دو د خپل ویلار دی دا چوکته دا بس پیدم چوکی ها ها و دې زلمی دې زلمی نیکو زلمی مبارک شه سر دې خیر شه فهمې چلو څنګه یو تړل شه ولې نو اسی مبارک دې ټوک مو ته دې چې کوم مرز کې مبارک شه کوم ته دې چې کوم مر را دې مرز کې هم دا غون ولادت او مبارک دې انا که چې څوک نو چې کوم شه مده زه دوا سلام میو عمر نه دیگه عمر نه او انټرنیټ ته وروکی شه هغه هغه به په ځای سی جو دی رول دی غله درونه میلمانه رول تسلیم نه السلام علیکم بخیر دو څنګه دې څنګه دې لاړو باندې کې صحیح خیر صحیح باندې ارشد بس نیکا پروگرام ده گوڑی را غدی دی کدی نا زاو که سیجاد ده راش سیجاد چه تا کرد پیغام که این گل ده تا پاکی پیغام این گل ده تا شپیشل دو سلام دو سلام و پانی تا پانی تا پانی خوب گرد من ده Продолжение следует...